تم الله تقسطو اداوه کتاسو بیریگی الله تقسطو چتاسو عدل و انصاف نسی کولی فی یتاما پا نکاح دی یتیم و جنکوی کی فانکیحو تاسو نکاح کی من الاجنبیات دی پردوی پا نکاح کی بی تا پین زمن نشی پا نکاح کولی حرام قطعی دا دی تمام امت پا دی بانی اجماع دا پین زمن خزا نشی کولی اداوه کتاسو بیریگی دی انصاف نچی انصاف نشی کولی دی خزو منز کی الله تعالى تشتاف انسان بس كولاي نبيها واحده حره بيواسي لكذا وجه حضره عمر امير المؤمنين عمر بن الخطاب وي ورسول الله بيبيانو تهم دير ما حنا دور كر له شوي كتاس بس كي درس تاب متعلق كر ام حبيبي تصور سرا درهم ولا ور كر شوي دي اگر رسول الله دور كر اگر حبشي ور كر دي حبشي با سوا وبارك وسلم وسلم عليك. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. قل ربي زدني علما. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا مُسْلِمَانَانُ وَأُرُونُوا اللَّهُ تَعَالَى مُتَوَسِّلٌ رَزِيزِ قران پاک یو بل حکم ذکر کئ و ان خفتم الا تقسطوا فی الیتاما اغه زنانا چې تاسو ته د اولیاءونه د خپل اقاربونه یتیم جنکی پاتې دی الله وی کتاسو دا نشي عادل نشي انصاف نشي کولای و تاسو بیا پر دې کځې پنی کاږي اصل مسله داوا چې کومې زنانا به یتیمانه وي او بالغ بسوي اغه خاندان کې چې پچا باندې رواوي لکه ترزوي باندې ترلور رواو خدا ترلور به یتیم وو نو ډیر کراته به خوان به نه ورکو چې یتیم سره نکاح وکي خو دې مجبوریت په اساس به زکه نکاح ور سره کوله چې هلته مال دولت ورکړي متعلقه مال دولت به راخپلاو زما په خبره پوه شي ګوره د غرض لپاره سره کله به چې مال د نکاح ور سره وکړه بیا به اخلاق د ښځې نه ور سره کول او موږ تاسو پښتو کې وګو به ورخړولې چټي به جنگ و داوی جوړولې بس هغه خپل مقصود حاصل کړل سو نو بیا د ښځې سره ښه اخلاق عادت نه کول یا به د څه چې کومه یتیمه به چې ورته پاتې سو په قربو کې به واده کېده نو خوند به ورکاو طبیعت به هم دا و چې نکاح ور سره وکړو خو بیا به مہر دسه مہر نو ورکاو لکه عام دی موږ تاسو پر دوی کوزه کومار ورکاو داسه مہر به بیا دی یتیم ته نو ورکاو نو الله تبارک وتعالى دا حکم نازل کړ و اتو الیتام دا و ان خفتم الا تقسطوا علاوه ک تاسو ویریږي الا تقسطوا چې تاسو عدل او انصاف نشی کولای فی الیتام په نکاح دی یتیم جنکو کې فانکحو تاسو نکاح کوي من الاجنبيات د پردوی خزونه تاسو نکاح وکي ما طاب لكم چې کوم تاسو ته حلال وي بیا دا پرې دي نورې پردی کځي چې حلال وي تاسو پر هغه نکاح کوي بس خلاص اوس حکم دغه څه ده ولې چې یتیما هم یو زنانه ده چې نکاح ور سره کوي داسې معامله به ور سره کوي لکه پردی کځي سره الته مهر ورکول دیتم الته حقوق ورکول دیته هم الته چې څنګه معاملات دي الله او رسول پر دې کځي سره په نکاح کې کیږي د اعتبار سره به هم تاسو دغه معاملات کوي نشي کوي به دا پرې دې مې کا کوي نور په نکاح کې خلاص شو اوس که سړی یتیم سره نکاح کوي یا پر دې کځو سره نکاح کوي څومره علاوه کومې کځي چې تاسو ته حلال وي من النساء دي کځونه مثنا دو په نکاح کوي هم خیر ده وثلاثه دریوي خیر ده ورباع تلوري ضرورنا اخوا نکاح جائز نه ده دلته کې بعضی خلق دا وای لکه روافض نه وای د قول نقل سوی دا چې غوی نه کځي جائز بلی
دي جنا مسنا وسلاسة مسنا دوا وسلاسة دري دوا دري بينزا وربع صلور نها دلتا دا وورا غلا دا وور من دل بارد جمعيات وورا زيلا بارد جمع جمع دا جمع بحرف الجمع كالجمع بلفزه ويدوي قبار حال جو ينك خزر وادي بازي خلق اتل لسكز لدي جينا جائز بني سي اتل لسكز سڑی تا جائز دي ديتا من عادل و معدل من هو دا من تاسو كافي و يو كافي كي عادل و معدل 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 عنه دوالا معتبري مسنا دس معنى رازي دو دو نو دو دو سو كي صلو سلاسا دري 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 شباك صلو رو شباك لس رباع صلو رو نو اتل لس رازي كنا دو بيادة سي ترجمة كي امام مسلک دا دا جمهور ائمه اربعو څلورن اخو خزي جائز ندي ان کولای سي څلور دي پنيكا کړلې مولا ایو طلاقه کا عدت تیرسو بل پنيكا کوي سي پنځما او دي عدت تیر سو د طلاقه دا خلاص مړه سولا بس بل پنيكا کولای سي او چې څلور دي پنيكا کی وي ته پنځما نشي پنيكا کولای حرام قطعی دا د تمام امت په دې باندې اجماع دا پنځما خزا نشپن کا کولې خو پن کی خو ما طاب لکم تاسو نه کا کوي هغه چې تاسو د پر حلال مینن نساء د خزینا مسنا و ثلاثه و ربع مسلمانان هم الله تبارک و تعالی د ته ویل پن کی خو ما طاب لکم تاسو نه کا کوي امر کړه واو خزا د مسلمان خزا او د کافر خزا ډیر غټ فرق ده په منځ مسلمان خزا چې کله مسلمان وي او جنی وي نابالغ وي د دوه جن پلار جنت ته مور جنت ته داخليږي چې تربيت وکړي خو پلار معلوم وي ها مسلمان جنی پلار معلوم وي بیا چې کله دا بالغ کړل شي خزي کې دا کمال په بلوغ سره د انسان ایمان تکمیلی ګور په نابالغتوب کې سړی خلق د دوه جن جنت ته داخليږي چکنه بیا بالغ کړه چې نکاح وکړي نو دې سړی ایمان برابرې نسب ایمان په نکاح راځي او ککنه بیا مړ شي قبر هم معلومي او کور هم معلومي ځکه په نکاح کې بخا ما کور یې اوس براسي نه پخو سخنا مونږ ته دا ضروری ده د کافر خزو د کافر خزو چې اول فدا ده چې پلار نه معلوم بیا چې کله جنۍ بالغ وي کنه څوک تربیت نه کوي یا اخلاق او عادات او جنت ته څوک داخلي کوي باندې بیا چې کله بالغ کړي شي خاوند نه ایمان بیا چې چا سره اندی وانی کې کور نه ایمان او بیا چې مرسي کنه سپینګی نه شي کور نه ایمان او په پاسپورتالو کې اوسيږي او بیا ګور او قبر هم پر نه ایمان او ککله بیا نکاح کوي حیوانات سره کې ښا نو تاسو لږ د عقل متوجي کې دا کزا دا غربیانو او کافرانو ته په ایمان وي د تشناب د کاغذ نه هم ډیره ذلیله کړې نه ده اریشته وایي ډیره ذلیله کړې نه ده دا مونږ ته وایي چې تاسو حقوق د خزو ورکړي دا اوس د عقل هم خلاف ده چې دا خبره کوي مونږ داسې یو کتاب لرو چې تر قیامت پورې د چا عقل رسیدګي نشي ورته کولای چې قرآن څنګه احکام ورکړي نو یو خدا د چې نکاح کې دا فائدہ ده چې د سړي ایمان په تکمیلېږي انسان د انسان کور په پیدا کېږي انسان ته الله عزت په ورکوي او د ښځې وقار برابرېږي په نکاح سره اوس الله وایي فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة دلته یو نقطه ده الله وایي که تاسو وېرېږي د انصاف نه چې انصاف نشي کولی د ښځو منځ کې ألا تعدلوا چې تاسو انصاف نشي کولی نو بیا په واحده حره بیا واسله غزه وکړي خان دغه ته د قران لهجې نه داسې معلومیږي چې اصل کې د انسان د پاره د بهتري کمال د انسان سره راځي چې ایمان په کاملېږي په یو غزه نه کامل کیږي خامخا دوه درې څلور پورې به کوي دغه مسله ما سره کتابونه په حال نشته دا اوس پرې دو ګوره د قران صراحتا داسې معلومیږي بل وخت کې بیا د طبيب چې په یو خزه باندې تکمیل د ایمان راځي او کنه راځي که دوه خزه ضرورت ته قرآن یې جنه د سیمه لوبي چې تاسو دوه څلور نه شي کولای نو په واحده ته لکه چې یو سره چې ډیر کمزوري وي زما یو وکا وس عدل بکزو خامخا به حساب کوي چې داخله مونږ وایي چې دوه خزي
دریکزی حقوق دی خزو یوا کزه کول هم جایز دی لیکن اولا ندی دوا درې څلور کول اولا هم دی او جایز هم یو خدا دا ان العطايا علامت للبلايا خدای چې څنګه ته څومره درجات ورکی دی مشقت دی وجنه ورکی په یوا کزه کې کم مشقت وی او په ډیرو خزو کې ډیر مشقت وی الله سړی ته ګوره چې یو څلور زنانه عزت په تا باندې خوندې سو غنا اولاد پیدا سو طلاق هو توالد اسما رسول الله وی پاین کثرت الامم فخر لی نکاغان کوی بچان سی کوی زما ډیرواله دی امت زما د پاره فخر افتخار ده ولی هغه استاد چې شاګردان ډیر وی هغه د پاره فخر افتخار وکړ نو د امت چې څومره راړي کی ته کثرت دی تابعین او د عدالت په عظمت مطبوق کی چې زموږ پیغمبر کې لوی کمالات خبره حقوق دادی چې خزه خپل مز کې حقوق لري اول نمبر کې دادا هغه د حقوق د نکاح چې قوت او نفقه پرې ده مساوات به د خزو منځ کې کیږي د دوه کسوت جامع به یو رقم خیر د رنګ کې بدلې وي خو داسې نه وي چې وته په میله کې اخلي او بل ته بیا ورځي دکان ته دا ورپسې ورولي نو دا بیا زیاتی ده ښه یو ته سبا بېګا یو قسم ډوډۍ ورکوي نفقه موږ ورته وایو ښه د نکاح کې ګوره نون ده نون معنا نفقه کاف معنا کسوت حل معنا حل حل حلت په دې کسره دا درې شی راځي کنه نفقه هم در باندې راغله مخکې دې یو ځان ته مزدوري کوله او کار دې کو چې نکاح دې وکړه دوه ته به اوس مزدوري کوي ښه یو بل د ځان سره وته کپړې به هم ورته کوي ښه ډوډۍ به هم ورکوي کپړې به هم ورته کوي او ورسره حل حلت حلال او سودا پردی ښځه وته ته خدای پاک په نکاح حلال کړه نو دا درې شو کې مساوات دي کسوت کې به مساوات دي په نفقه کې به مساوات دي بیتوتا شپه تیرول شپه تیرول کې به مساوات دي اوس یو سړی د مونږ سره دلته کې پانځي کې د شپې پیره کوي د ورځې غریب خوشې ده یو ورځ به یو ښځې سره تېرې په کمره کې یو ورځ به بلې سره تېرې بیتوتا دغه معنا نه ده چې شپه به خامخا یوه به یو ورځ به یوې ښځې سره تېرې یو ورځ به بلې ښځې سره تېرې او که د شپې پورته ځي یوه شپه یوې سره یوه شپه بلې سره په جمع کې دا مساوات ضروري نه ده چې څنګه جمع هغه یوه سره کې عمره به د بلې سره کې ولې دا د رمضان د طبیعت د طبیعت تقاضا ده د ژوند هغه باندې انسان مکلف نه ده ان شاء الله په دې پوه شو خو په دغه درې څلور شیانو کې درې شیانو کې به خامخا مساوات وي که مساوات نه کوي دا ګناه کبیره ده ځکه د ښځې حق ځای کېدل د قیامت په ورځ باندې چې چا دوه ښځې وي او مساوات یې نه کړی پالج به وهلی الله ته به ورځي یعنی ټول خلق به پیژني چې دغه سړی دو زنو دوه ښځې لرودلې او مساوات یې نه کو ځکه په دغه عذاب او په دغه تکلیف باندې اخته ده چې دوه ښځو منځ کې مساوات نه یې کړی او ګوره دا د خدای حق نه ده دا د بنده حق ده دا ښځه به د مافي اقامت په ورځ هغه نه بعد به دا تعالی بکي دا په توبو باندې نه باقي چې ته منځونه وکړې او د سنه کې حج بیت الله ته لاړ شي چې ښځې سره مې ظلمونه کړي دي راځه په حج بیت الله به الله راته معاف کړي نه یو رب الله دا ښځه تا نه راضي کوي حق به درته معاف کړي هغه بعد بیا تاسو سره معامله نه وکړي تاسو زما په خبره پوه شئ دا د بنده حق ده او ګوره مونځ قضا که الله یې معاف کړي چا ته ضرورت نشته سفارشو دغه حق چې ښځه درته معاف نه کړي کنه ته بل تا ته الله تبارک وتعالی په منځو په استغفار نه معاف کړي یو ښځه د مسلط مثلا هغه نه غواړي دا چې هر ښځه مې خاوند په نکاح کې وساتي خو لیکن راځو کې شپه ورځ یې غسره تیرې شپه دې غسره تیرې زما په خبره پیږي خپل نمبر ورکا بلې ته ورکولې شي خپل نوبت ورته وای خپل نوبت ورکول ځکه دا خود مختار ده ویرا ما په نکاح کې وساته نور د شپې تیر ور تا سره نه غواړم خو قبل وخت کې خوان ورنه کنه بیرته غوخته حق بیرته غوخته لای سیقا په دې هر یو مسله باندې حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم خزي حقوق دغه چې دا وکړي نور هغه جزئي حقوق چې دا ضرورت نشته کته خبره دي دوه دي یو دي خزي د خوان منځ کې حق ده اغه بیره مساله ده یو د دوه خوځو حقوق دی په خوان ان شاء الله دې ډیر غټ فرق ده یو د کز یو د حقوق کز یو د خوان نو خپل حقوق دی اغه دې جا مساله نه ده دلته د دوه خوځو د درې خوځو خبر راغله د تعدد
دو خزو سر با مساوات کی ایوه خزی سر محبت دیر دا بلی خزی سر محبت کم دا خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی عائشی ام المومنین سر محبت زیاد فمرازی موت کی بیم ویلی این انا غدن زما سبا نمبر چیرتا دخا مقصد داو چی کاش که دا زما بیماری چیرتا تیرسی دی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ پکور کی تیرسی محبت یہ غیر سر زیاد دا محبت غیر اختیاری دا محبت باندې خپل یو مستقل بحث ده خو لیکن اسباب د محبت به اختیاري دي د څه کار باندې کې چې چلیږي ګین چې ته ور سره وسیږي آداب نه سره نه وسیږي هغه چې چلیږي ګین د خدمت کې خود به خود دې محبت سره پیدا کیږي نو ته په دې مکلف چې چلیږي ګین چې باندې سره کړې چې څومره دې سره وخت یې او عمر باندې بل سره وخت یې بیا که محبت بیا مل زیات او کم او خیر ده په اسباب با مساوي وي او محبت که زیات او کم خیر ده لیکن اسباب کے بعد دوڑ کپڑوں جامو کے بمساوات خوراک کے بمساوات قسمت کے بمساوات یہ خبر بلا وکم کل کل دی مو تاسف معاشرہ کے دس یو صورت رازی و یا دو مواد کز ورتا زت تا سر محاصلہ ایک استاد کارا چونکہ وعدہ در سر کو او په بازار کې به وسه د جهاتو کې نه د سودا ته ټول غوغان دي د غوغان سره سم کوو نو زوب تعلیم کوي نتی دی کاکا نور مدار تا پریدا خواه مدار شریعت کی جواز نور کی دیتا اقل تا بدا خز ووسی گی کنی کاکی شرط وی اقل تا بوسی گی چی تا خوال ووسی گی خواه وی کئی بچل غنباد بیاغا تو وسوی چی کم جی کی خوال ووسی گی خواه یا آدم اسکن انتا وزوجو کل جنن علا خطاب آدم تا دیسی کرائی تا چی تا ووسی گی آل تا بتا سر بی بی ووسی گی خواه کتا دی آغا جهاتو کی ووسی گی کنا نو خام خواب دام و سی دغا دا دو چی لگی کنا دا دغا تا خدا سڑی ولی رمانی چندی دا اصل مسئلہ دا سیدا دیو سڑی دو کزی خواب ندری کزی وی جنا سے زبا جی پہی گم چی چندی آگا کئی چی آردہ اسرا آگا گا ہو لکی یو سڑی دری کزی وی مولیانو نو لنوی سپر نر آگر دو پانتور لکنا پانتو نتللی او نوی چوٹیم دیر تیره کرده وی زره داو چیارا داشپا می اول چا سر شروع کرده وی کشن سر ویلی ما متاسو خو علمی دو پانتو برخایو کنان و علمی قدرون ایو راسی دیسیو که چایر وی زان پا قرآن پاک ثابت که ما غصر بزشپا تیرو مخوا نو دا مشری ارتوی لی وی قرآن پاک وزی ثابت کن چشپا با ما سر تیره وی چنگا وی قرآن وی پس سابقون نسابقون اولای کن مقربو زمخینی ما شپا با ما سر تیره خوا دا متوسطا و تیل و ایتا تا قرآن که چه دسی نقش و آیات لری چی تزام که ثابت که چی تا سرش پا تیره کن و ایو دوی مصفره که اللہ وی وحافظ و علا صلوات و صلات الوسطا دا منزلی سره اللہ وی حفاظت رو که پا منزلو او بیا خصوص خاص کر پا دا منزلی منزل بانده تا سو حفاظت رو که نو منزلی زی دا بلی پوسی چه والا کار خراب سو خواه نو دا ورتوی ولل آخرت خیر لک من الاولا وی آخرنی دا بہتر دا جا دوارو پورا ولینا دا وی بس دا غایات کیسمی تبزیل دا غلی دا مداغا کسی سر پتی رو گا انجنر صاحب دیو سری دو کسی بھی خواه یو پی گرانا یو پی نگرانا او سیلا برا غلی ورورا پانزین پا مخکڑی و کسیم پا مخکڑی دوارو دا گرانی بسی مندی و حلی اغیر اونی ولا دا نگرانی اوتیر و مام درونی سا ویزا استالا بوز دادا نو اللہ وی فا ان خیبتم اللہ تعجلو کتاسو بیریگی چی تاسو انصاف نشکا ولی فواحدتا حرتا ایواسیل خزوکی او ما ملکت ایمانکم یا حقا منزا چی مالکان سوی دی خلاصو نستاسو دادی منزا حکمون زنب بیانو زکا چو ستانا موجود دو دور کی خواه ذالکا اللہ وی دا نکاح دی اسیل خزی ادنا دیر قریب دا اللہ تعولو چی تاسو جور او ظلم ونکی میلان ونکی خواب دغا بل حکم من ذکر کم و آتو النساء صدقاتی فمهر کی لند خبر داد مهر داد لوازم دی نکاح ندا خود لوازم و ذکران ندا یعنی نکاح بغیر دی مهر ننکی دی وابتغو دلتا قرآن فاکی و روست نازی وابتغو بی اموالکم اللہ و تاسوی احل لکم ما ورائی ذالک وابتغو بی اموالکم کی رازی
چې تاسو کسی په طرف احل لكم ما وراء ذلك ان تبتغوا باموالكم بغیر مانا یعنی بغیر د مهر نه نکاح نه کیږي. خو دا ضروري نه ده چې په نکاح کې به خامخا یادیږي، انشاءالله پوه سولی. یو محاصل د ښځې سره کار کړی د مسله جوړه ده، ملا ته ویلی هله راسه، وایي ته دغه نکاح وتړه، وایي تا خپل نفس ورکړی ده، طالبه تا قبله کړې ده، ملا محاصله هو ما قبله کړې ده، خلاص نکاح وسوله، مهر ذکر نه کړې. اوس خو ته ما به دې ویلی سې چې ته خو داسې وایي چې نکاح بغیر د مهر نه صحیح کیږي. نکاح بغیر د مهر نه صحیح کیږي، خو لوازم دې ذکر نه ده چې په نکاح کې به خامخا ذکر کیږي. دې ښځې ته به مال ورکوو، نکاح مهر څومره به ورکوو؟ دې ښځې به ترګانې، خالاګانې، خویندې وګورو، څومره مهر چې په عرف عادت کې ورکړی شوی ده دومره به دې ته ورکول کیږي. دې بیا موږ مهر نه سره ګوره کار جوړ شو. د لوازمو د نکاح نه ده، خو د لوازمو ذکریو نه ده چې په نکاح کې به خامخا ذکر کیږي، انشاءالله په دې مسله سره خلاص. دویمه مسله ده څومره مهر. ګوره د مهر اقل مرتبه د موږ په مسلک باندې اغا اقل مرتبه، لا اقل لا مهر لاقل من 10 دراهم، لنص روپی نه شرعي روپی. اغا چې څومره د سپینو زره شکر تاسو افغانۍ ته حساب وکړي چې څومره کیږي صرافانو ته لاړ شئ هغه به درته حساب وکړي. لس روپۍ نه کم مهر نشته ده، نور چې څومره ورکوي ورکولی شي مهر. خو شرط دا ده ګوره چې حضرت عمر امیر المؤمنین عمر بن الخطاب وایي وایي د رسول الله بیبیانو ته هم ډېر مهر نه ده ورکړلی شوی. که تاسو په ذهن کې داسې چا به مطالعه کړي چې ام حبیبې ته 4000 درهم ورکړل شوي دي، هغه رسول الله نه ده ورکړی، هغه حبشي ورکړی ده، د حبشي بادشاه ورته کړی ده. نو ګوره هغه ته اعتراض مې دفع کړ، رسول الله ټول مهرونه ډېر کم مقرر کړي دي. مهرونه چې څومره غلو کولی شي اوچتوالی کولی شي، خو ډېروالی بهتر نه ده، کموالی بهتر ده، او لس روپۍ نه به یې کم نه کوي. او بعض علما وایي چې د ښځې او د خاوند منځ کې په کوم شي باندې رضایت راغی بس په هغه باندې مهر نکاح کیږي، ځکه د عقد نکاح قیاسي په بیع باندې، بیع کې بایع او مشتری چې په چی شي باندې رضایت راغی په هغه باندې بیع کیږي. د ښځې او د خاوند چې په چی شي باندې رضایت راغی موږ هم رمال زده ده. خو موږ تاسو خپل دا چې د حنافو په مسلک کې مهر لس روپۍ نه کم نسو رسول الله مبارک هم ویلي دي چې لا مهر لاقل من 10 دراهم. او بل موږ یو ښه قیاس لرو، لاس روپۍ کې لاس کاټ کیږي، نو دا لاس هم یو قطعه د بدن ده. بزعادي ښځې دا هم یو قیاسه یو قطعه د بدن ده، هغه مقیس او دا مقیسونه دی غلا علت جامعه مشترکه قطعه د بدن. حکم د لاس کاټ کولو 10 روپۍ، حکم د نکاح هم 10 روپۍ دي. ښه، یعنی 10 روپۍ نه به کم مهر نه وي. ښه مال چې کوم ده کنه هغه مهر ده، حلال مال. خو موږ تاسو خپله خراب دې کې خبره ته کوم تاسو روح معنی وګورئ. هلته یوه ښه خبره نقل کړې ده، دلته کې دا دغه چې الله وایي وآتوا النساء تاسو ښځو ته ورکړئ صدقاتهن مهرونه نحلة په طبیعت ورکړئ، اکراه جبر نشته، ښه په طبیعت سره یې ورکړئ، ښه بغیر د تپوس نه یې ورکړئ. موږ څومره ښه خبره کړې، موږ پښتنو کې رواج سره شته نه مهر مقرر کړي، عمل ته د کاغذ په مخ پاتې شي کنه کور دې چې راولي مهر یادی نه نیک ښځه یادی دې خبر ورکړي، همداسې به انشاء الله کنه. نو الله ویلي وآتوا النساء صدقاتهن، تاسو ښځو ته مهرونه ورکړئ نحلة په طبیعت سره. واورئ چې ښځه دې معاف نه کړي کنه، دا حق دې ښځې ده، دا به ورکړي خامخا. بیا دوی داسې کول په هغه وخت کې چې چا به مهر ښځې ته ورکړ، بیا به دا مهر داسې ګاڼه لکه حرام، ولو که ښځې به ورکوم بیرته وفاس خاوند ته. زما په خبر پوه شي، یعنی چې ورې به مهر چا ته ملاو شو هم ښځې ته، که دا ښځې به بیرته خاوند ته ورکوم داسې به یې ګاڼه لکه حرام وته. نه الله ویلې په ان تم نه لکم که هبکی دا ښځې تاسو دپاره عن شیء د یو شي نه منه د مهر نه. نو الله ډېره ښه خبره کړې، په نفسا اجهت خوشطبیعتي د نفس د وجه نه دا تمیز ده. فکلوه خوری حنیئا، ډېر خوشبوار په مزه یې خوری، مریئا محمود العاقبت ته ښه خوری، لکه خټ ټیکله خوشطبیعته په خو خوشطبیعتي سره دا مال وخوری چې تا ته په طبیعت سره ښځه درکړي دا مهر بیرته درته هبه کړي خوړلی شي. نو ښځه مهر هبه کوی شي که نه شي هبه کوی؟ هبه کولی شي. ښه، ښه مال حلال همدغه ده. یوه نقصه درته وښیم، تفسیر روح المعانی لیکلي او اثر د حضرت علي راخیستی ده. چا
چه حضرت علی وی که یو کور که سخت بیمار وی سخت نه سخت بیمار وی او د ډاکټرانو نه لا علاج بیمار وی وای دا درې کارو دي یو د خپلې ښځې نه مهر وغواړي چې دا د مهر برخه ماته لږ راکړه ما په خبره پوه شي او قبیل او د اسمان اوبه یعنې دا د قبیل دې په دې سره واخلي دا دې سره ګډ کړي او د اسمان د باران اوبه او په دغه بیمار دې وچې کړي رب العالمین به شفا ورکوي ښه مهر په دې باندې قبیل واخله او د اسمان اوبه او دې قبیلو سره ګډې کړه بس او دې هغه باندې وچ کړه بیمار باندې وایي رب العالمین به ښه شفا درکړي امام تاسو کورونو کې مهر ورک ده سر پته لګېږي نه چې ما کوم کې واخیستل سو کوم چې کې مقرر کړی سو او هېڅ پته نه لګېږي رښتیا خبرې که نه ښځه غریب هم پته نه ورته لګېږي چې ماته چې شریعت نه راکول کېږي او که نه راکول کېږي مونږ ښځې ته وایي تا ته الله ډېر عزت درکړی خو چې ته دې خپل ځان جاهل یې او خپل حق نشې غوښتلی نه ورباندې پوهېږي نه دا خو د شریعت نقصان نه ده اوس د مونږ تاسو په کورونو کې چې د ښځې حقوق دومره مطرح نه دي دا خو د معاشرې نقصان ده دا خو د قرآن او د نظام شرعي نظام نقصان نه ده شرعي نظام داسې ماته وښیه چې داسې حکم یې ورته کړی ښځې ته چې هغې کې د ده بې عزتي وي یا د پلار بې عزتي وي یا د ورور بې عزتي وي یا د دې کوم نقصان یې ورکړي دومره الله خیرخواهي ورسره کړې او دا ښځو متعلق الله ډېره خیرخواهي کړې ده الله ته ډېرې محبوبې هم دا ښځې دي چې خدای پاک یو بهترین مخلوق د دوی نه پیدا کړي چې انسانان دي نو الله تبارک وتعالى دې مار خبره کړو بیا به بیا کوو انشاءالله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين يا الله بجه ناس مجلس باندې هزار بار رحمتون عافيتون نازل الله دې مجلس ټول مقاصد شرع مصرف فروغ ګرځي الله زموږ ټول صغير کبیر ګناهونه معاف کړي يا الله قوم قول بل کستار زو قدم ګورو دې توفیق مزید نصیب کړي الله ټول حرکات سکنات اقوال او خلق دې استاد رضا دې فروغ ګرځي الله مو عادت کو خدای دې لپاره عبادت قبول کړي پدې ناس خپل ما د الله تعالی سره پر رحمتونه پیتون نازل کی او کورونه کې بیماران الله شفا کامل اجل او نصیب کی کورونه کې پریشانی الله خوشالي پر راولي اهل قبر کو عذاب یې پر حتی کې پر حتی درجات اعلی ورته نصیب کی د فلسطین مظلوم مسلمانانو په حال باندې الله تعالی رحم کرم کی الله بنی اسرائیل حضار تبا او برباد نس نمود کی ستا صفات قهار د خدای د قهر په نظر ورته ګوري الله افات سماوی ارزی په دی باندې نازل کی انا تاسر انواع د عذابونو دي خدای د قران او د رسول الله روح مبارک په خاطر په دوی باندې انواع د عذابونو نازل کی د دوی شر فتنو نه ټول امت مسلمه نجات نصیب کی الله د رمضان ته مبرور مغفور مرحوم ګرځي یا الله زموږ د ټول صغیر کبیر ګناهونه معاف کی بل رمضان احتمالي د خدای په دې رمضان کې مبرور معاف کی یا الله زموږ صغیر کبیر ګناهونه معاف کی باقي عمر کې مبرور مدینه خدمت واخلي یا الله حکم قول په کستار زای په دم ټول د توفیق مزین نصیب کی انا ټول حرکات سکنات اقوال پر د استاد رضا د پر ورزی انا مو عادت کو خدای تیر نه په عبادت قبول کی او بدل کی مو ټول د خپل رضا د قاوی صاحب نه په دې نصیب کی وصلی الله علی محمد